السلام علیکم سټوډنټس، حاضر یو د یو نوي لیکچر سره. او نوی لیکچر چې زموږ کوم دی نو هغه یو وړوکی شانتې ټاپک دی او د هغې نوم دی ټایپس اف انرژي. نو ایکسټرا به پسې نه ځو، کوم چې ستاسو په بوک کې ورکړل دي هغه ټایپس به وایو. ټایپس اف انرژي مونږ خو ویلو د انرژي مین چې کوم دي هغه څو ټایپس دي، دوه. یو ته مونږ ویلو کاینټیک انرژي او بل ته مونږ ویلو پوټنشل انرژي. خو دا عام ټایپس چې کوم دي دا ډېر زیات دي، صحیح ده. خو یا به دا کاینټیک انرژي یا به مطلب میکینیکل انرژي به وي، صحیح ده. کاینټیک انرژي به یا به پوټنشل مختلف فارمز کې به انرژي، ٹھیک شو. خو یی به انرژي. نو مونږ څه وایو ټایپس وایو، خو هغه ټایپس وایو کوم چې ستاسو په سلیبس کې دي، ایکسټرا به پسې نه ځو. لکه اولنی نمبر مونږ وایو، اولنی نمبر به مونږ کوم وایو؟ کیمیکل انرژي. کیمیکل انرژي، دا کیمیکل انرژي د انرژي هغه قسم دی کوم چې د اټمونو په بانډز کې دننه کې ګوره تاسو ته په کیمستري کې ویلي چې اټمونه څه جوړوي؟ بانډز. او په دې بانډز په دننه کې چې بانډز کې چې کومه انرژي، دغه انرژي ته څه وایي؟ کیمیکل انرژي. لکه اوس موږ اګزامپل اخلو، خوراک کې کاربوهایډریټس، نو کاربوهایډریټس په دننه بانډز کې چې کومه انرژي دی ته څه وایي؟ کیمیکل انرژي. کویله ده، کویله د کیمیکلز نه جوړه ده که نه، کیمیکل دی، کویله کیمیکل دی، ټیک شو. کیمیکل بانډنګ پکې دننه شوی دی، د کاربن بانډنګ پکې دی. د دې کاربن په بانډز کې چې کومه انرژي ده دې ته به موږ څه وایو؟ کیمیکل انرژي. دغه شان ګیسولین دی، نو په هغې کې د اټمونو په منځ کې بانډز دي، په دې بانډز کې چې دننه کومه انرژي ده دې ته به څه وایو؟ کیمیکل انرژي. زه وایم د انرژي contained within the bonds of atoms is called chemical energy. چې د بانډز کې دننه کومه انرژي، دې قسم انرژي ته به څه وایو؟ کیمیکل انرژي. اګزامپل یې موږ اخلو کاربوهایډریټس ان فوډ، ټیک شو. په فوډ کې په کاربوهایډریټ کې چې دننه کومه انرژي بانډز کې، کویله اخلو، کول، ټیک شو که نه، ګیسولین به واخلو ایټسټرا. دا زم سره کومه انرژي ده چې د اټمونو بانډونه کله جوړ کړي او دا بانډونه کله فارم شوي، نو دې کې به انرژي استعمال شوي. دا بانډونه چې کله موږ بریک کوو واپس به انرژي ریلیز کیږي، نو د دې بانډونو کې چې دننه کومه انرژي ده دې ته به څه وایو؟ کیمیکل انرژي. دویم نمبر به موږ ووایو الکتریکل انرژي. الکتریکل انرژي دا کومه انرژي ده؟ الکتریکل انرژي زموږ سره د انرژي هغه ټایپ دی چې دا د چارجز سره اسوسییټډ دی. د څه شي سره؟ د فلوینګ یا د مووینګ چارجز سره اسوسییټډ ده، لکه بجلی، لایټ، صحیح شو که نه. دا زموږ سره چې ده الکتریکل انرژي ده. نو زه وایم د انرژي اسوسییټډ with moving charges. مووینګ چارجز سره چې کومه انرژي اسوسییټډ ده دې ته به موږ څه وایو؟ الکتریکل انرژي. لکه مووینګ چارجز کې ما څه شی واخیستو؟ الکترون. is called electrical energy. اوس مونږ وایو یوازې دې ته الکتریکل انرژي نه وایو، مووینګ، خو د چا مووینګ چارجز سره اسوسییټډ ده، خو سټیټیک چارجز هم ځینې ټایم کې زموږ سره انرژي جوړوي. لکه تاسو به لیدلي که نه لایټنینګ. اول خو به زه وایم لکه کرنټ مونږ سره الکتریکل انرژي ده. کرنټ فلو اف چارجز ته، د ډایرکټډ فلو اف چارجز ته یا ډایرکټډ فلو اف الکترون ته موږ څه وایو؟ کرنټ. د کرنټ د وجې نه څه شی پیدا کېږي؟ الکتریسټي، ټیک شو که نه. دا موږ په 10 کلاس کې وایو. لایټنینګ خو پیژنئ که نه؟ لایټ نه، لایټنینګ په اسمان کې چې کوم بریښ کېږي دا د سټیټیک الکتروسټیټیک د سټیټیک چارجز د وجې نه پیدا کېږي. نو موږ وایو چې صرف مووینګ چارجز یوازې نه، سټیټیک چارجز به هم زموږ سره الکتریکل انرژي پیدا کوي. هغه زموږ سره اګزامپل څه شو؟ لایټنینګ شو. زه وایم پاور فرام بیټریز، د بیټریانو نه چې موږ کوم دغه پاور اخلو دا زموږ سره الکتریکل انرژي ده. پاور فرام بیټریز، ټیک شو. یا چې زموږ سره جنریټرز کم انرژي پیدا کوي، جنریټرز
لکه موږ ته جنریټر وایو ایټسټرا دا زم سره کومه انرژي ده الکتریکل موږ جنریټر ته څه ورواچو تیل ورته ورواچو هغه د څه کو سٹارټ کو نو دا کې دنه یو فینامنا کېږي الکترومګنیټک انډکشن په 10 کې وی وایو او په سیکنډ ایئر کې بیا په ایکسپلینیشن سره وایو نو هغه موږ لا څه کوي هغه کیمیکل انرژي نه میکانیکل انرژي کنورټ کېږي کیمیکل په تیلو کې پېټرولو کې هغه نه د دنه په جنریټر کې یو شی هغه تاویږي صحیح ده کایل وته وي ارمیچر کایلی هغه زم سره د میګنیټ په پولز کې تاویږي او دا غینه الکترومګنیټک انډکشن فینامنا کېږي او هغه څه ته کنورټ کېږي الکتریکل انرژي ته کنورټ کېږي نو جنریټر موږ څه پیدا کوي الکتریکل انرژي دریم نمبر به زه واخلم ریډینټ انرژي ریډینټ انرژي ته سمپل الفاظو کې موږ لایټ انرژي هم ویل شو ښا ریډینټ انرژي ته په سمپل الفاظو کې موږ څه ویل شو لایټ انرژي وته هم ویل شو also known as light energy ضروری نه ده also known as light energy خدا کم لفظ چې موږ لایټ استعمالو رڼا چې موږ څه ته وایو نو رڼا ګورې او په ریډینټ انرژي کې غټ فرق دی د سن نه چې کم ریډیشنز موږ ته راځي د نور نه په دې کې زموږ سره کومه انرژي ریډینټ انرژي زه وایم the energy from sun in the form of light پکې صرف یو قسم دی in the form of X-rays UV rays ultraviolet rays ٹھیک شو کنه ها گیما ریز دی مختلف قسم دي الفا ریز دی انفراريد ریز دی شارټ ویوز دی مایکرو ویوز دی لایټ پکې صرف یو قسم دی خو د نور نه چې دا کم ریډیشنز راځي دې ته موږ سوایو ریډینټ انرژي ایټسټرا وو سره ولیکم ها دې ته سوایو ریډینټ انرژي اوس دا نور د سې دي چې دا موږ په سترګو باندې نه نو د دې ویولنت د سې دی هغه موږ په بیل کې لایټ کې به مو وایو خو په لسم کې به موږ ان شاء الله بیا وایو په اپټکس کې د نور نه ډیر زیات قسم ریډیشن نه چې دا موږ ته چې کوم رڼا ښکاري دا صرف لایټ دی دې ته موږ وایو ویب ګیور څه ته وایو ویب ګیور دا زموږ سره د دې ریډینټ انرژي هغه فارم دی کوم چې موږ په سترګو باندې نو او دا جوړي د دې 7 کلر نه وایولټ انډیګو بلو گرین یلو اورنج ریډ د دې کلر نه لایټ جوړ دی صحیح د رڼا چې ته موږ وایو باقي د نور نه دا ټول ریډیشنز راځي او دا ریډیشن د ځان سره نور نه څه راوړي انرژي او دی انرژي ته موږ سوایو ریډینټ انرژي او موږ وایو چې the source of radiant energy is sun the source of radiant energy is sun د ریډینټ انرژي سورس شری سن دی او دنیا ته چې څومره انرژي پکاري دا لایف چې په دې ارت په دې پلانټ باندې پاسبل دی نو دا د ریډینټ انرژي د وجې نه پاسبل دی او ریډینټ انرژي څوک پرووایډ کوي سن پیدا کوي مونږ وایو it provides all the energy needed to sustain life د لایف د پاره چې څومره قسم انرژي زم سره پکاري نو هغه موږ ته څوک پرووایډ کوي دا ریډینټ انرژي پرووایډ کوي او دا ریډینټ انرژي څوک پرووایډ کوي بیا سن پرووایډ کوي د سن نه زم سره دا راځي سن از د بیګیسټ سورس اف انرژي نو دا ریډینټ انرژي چې کوم زم سره دا د ټولو نه غټ سورس اف انرژي د شاباش تاسو دا ولې کې زه دا صرف پام کوم چې ښکاري کنه او بسکاری شاباش تاسو دا لیکي په 1 2 3 کې ودا صفا کو او یو دو نور بلیکو ښا یو دو درې نور بلیکو خا د دین علاوه زمو سره دی هیټ انرژي هیټ څه شي دی هیټ تاسو پیژنئ هیټ انرژي د انرژي یو قسم دی هیټ د انرژي یو قسم دی چې دا به د ګرم باډي نه یخ باډي طرف ته ځي Heat is a form of energy which flow from hotter body to colder body. This is چې تاول دو چې د ګرم باډي نه یخ باډي طرف ته ځي نو هغه ته موږ سوایو هیټ بو ته وایو هیټ زوړو اکثر غف لګوم مم د سینې چې په جمی کې څوک نغری ته ناسي او د ګرم ځای نه یخ ځای روان شي زی بار ته بازار ته چې هیټ روان دی انسان نه باډي نه موږ وایو anything هی اول خو ولې کو نه څلورم نمبر شو 4 هیټ انرژي چې کم شیز د ګرم زیګینا یخ ګرم باډي نه یخ طرف ته ځي خو انسان نه هیټ انرژي یادو خا کومه انرژي و چې زمو سره دا صرف فارم اف انرژي it is a form
of energy which flows from hotter body to colder body. او ولی زی شاته ریزن څه دی ډیو ټو ټمپریچر ډیفرنس د ټمپریچر د ډیفرنس د وجې نه زی ډیو ټو ټمپریچر ډیفرنس ټمپریچر کې فرق ال ځکه زی که ټمپریچر کې فرق نه نو بیا به نه زی چې ټمپریچر کې ډیفرنس نه دو باډیز دي سیم ټمپریچر باندې دي هیټ به بیا فلو نه کوي بیا ته دا نه شي ویلی د ګرمۍ د وخته ځي نه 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 هیټ به د هغه پورې فلو کوي چې د څو پورې د دواړه باډیز په ټمپریچر کې فرق وي چې ټمپریچر کې فرق ختم شو هیټ فلو به څه شي سټاپ به شي هغې ته بیا موږ څه وایو ترمل ایکویلیبریم هغه کې مخکې نه ځو صرف هسې دا وایو شارټکټ داسې ایکسپلینیشن کوو هیټ باندې زموږ روغ شاته چپټر را روان دی او په هغه کې به موږ بیا هیټ صحیح ډیفینیشن کوو پراپر وایو به چې هیټ څه شی دی څنګه به د هاټر باډي نه کولټر باډي ته ځي ترمل ایکویلیبریم څه ته وایي موډ اف ټرانسفر هیټ په کومو کومو طریقو سره د یو ځای نه بل ځای ته ځي هغه ټول به موږ بیا وایو ټیک شو د دې اګزامپل زه اخلمه اګزامپل ایجي کوکینګ چې مونږ کله کوو که نه کوکینګ مین پخلی چې مونږ کوو چې کله مونږ پخلی کوو نو تا لیدلي که نه مونږ چاول یا سالن څه شی راواخلو په اور باندې کیدو ټیک شو په اور باندې کیدو لږ ساعت پس هغه پوخ شي نو پوخ شي دا ولې پوخ شو د دې اور نه څه شی لاړ او د سالن ته ورننوت صحیح ده د اوبو ته ورننوت دا چاولې چې مونږ پخو دې ته ورننوت دغه سمثینګ چې د دې هاټر اور نه د دې هاټر پلیس نه د کولډر باډي ته لاړ دې شي ته به مونږ څه وایو دې ته به مونږ وایو هیټ څه به ورته وایو هیټ بل مونږ کوو بوایلینګ واټر اوبه مونږ خوټ کوو په اور باندې کیدو لږ ساعت پس اوبه څه شی سټارټ کی بوایلینګ سټارټ کی نو بوایلینګ ولې سټارټ وي څه شیز دی اوبو ته ورننوت چې د دې اوبو ټمپریچر یې څه شی کو انکریز کو دغه سمثینګ دغه شي ته څه وایي هیټ ورته وایي څه ورته وایي هیټ ورته وایي بل داسې غټ اګزامپل تاسو ته معلوم وي چې د ګرم باډي نه یخ باډي طرف ته راځي او ډېر اهمیت وي د نور نه چې موږ ته دا اوس نه مخکې موږ ریډینټ انرژي وویل که نه د نور نه چې موږ ته دا ریډیشنز راځي دا ریډینټ انرژي راځي ان د فارم اف لایټ یا د نور شیزونو په ذریعه باندې ایکس ریز الټرا وایولټ ریز د دې شیزونو انفراریډ ریز دې باندې چې موږ ته راځي دا انرژي چې د سن نه راځي چې موږ وایو څومره چې په دې ارض باندې لایف پاسبل دی دا د څه د وجې نه پاسبل دی د سن د انرژي د وجې نه پاسبل دی نو دا زموږ سره هیټ انرژي دی یو قسم لا د ګرم باډي نه یخ باډي طرف ته راځي ځمکه یخه ده او نور څه دی ګرم دی زه وایم ریډینټ انرژي فرام سن ریډینټ انرژي فرام سن ټیک شو دا زموږ سره څه شی شو هیټ انرژي شوه څلورم نمبر قسم به مونږ واخلو نیوکلیر انرژي څه به واخلو نیوکلیر انرژي نیوکلیر انرژي څه ته وایي هغه انرژي چې کومه د اټم په نیوکلیس کې چې کومه د اټم په نیوکلیس کې او د نیوکلیس کې دوه قسم پروسس کیږي یو ته وایي فیشن ریاکشن او یو ته وایي فیوژن ریاکشن چې کله یو غټ نیوکلیس په منځ باندې تقسیم شي په دوه نیوکلیس کې دې ته فیشن وایي دا په لسم کې په ایکسپلینیشن سره وایو اوس به تاسو نه پوهیږئ ته یې کنه ریډیو اکټیویټي کې به موږ وایو صرف اسه یاد کړئ صرف دومره خبره څوک درنه تاسو وکړي چې فیشن څه ته وایي نو چې یو نیوکلیس سپلیټ شي په دوه نیوکلیس کې تقسیم شي غټ نیوکلیس تقسیم شي په وړو کې په دې دوران کې به ډېره زیاته انرژي ریلیز کیږي او دغه انرژي ته موږ څه وایو نیوکلیر انرژي یو د دې الټه پروسس کیږي دوه واړه نیوکلیس نه دي لایټ نیوکلیای راجمع شي او دې دا خپل منځ کې کمباین شي یو نیوکلیس ته جوړ شي غټ نیوکلیس ته جوړ شي نو په دې دوران کې نورم زیاته انرژي ریلیز کیږي او دغه انرژي ته موږ بیا څه وایو فیوژن انرژي او دواړه یو فیوژن دی پروسس دی یو فیشن پروسس دی او په دواړو کې چې کومه انرژي ریلیز کیږي هغې ته موږ څه وایو نیوکلیر انرژي زه وایم د انرژي کنټینټ د نیوکلیس په کې چې کومه انرژي کنټینټ دغه د انرژي کنټینټ ان نیوکلیس of atom is called nuclear energy دې ته به څه وایي نیوکلیر انرژي به ورته وایي زم دا انرژي کله ریلیز کیږي this energy releases during fission
or fusion process. ٹھیک شو د فیشن یا د فیوژن پروسس په دوران کې به دا انرژي زموږ سره ریلیز کیږي. نو موږ څو ټایپس ویل، دا پنځه موږ وویل. ښه دا پنځم نمبر دی. ښه یو موږ ووی، یو هیټ وی، یو نیوکلیر وی، دوه یو ریډینټ، درې یو الکتریکل، څلور او یو بل څه شی مو ویله کیمیکل انرژي. پنځه ټایپس موږ وویلو. دا زموږ سره تاسو شاباش دا لیکئ او زه بل را یادوم. یو ټایپ بل لیکمه، هغې ته وایي زموږ سره ساوند انرژي. ساوند انرژي، ساوند خو تاسو پیژنئ که نه. ساوند د انرژي یو قسم دی. صحیح ده. اوس دا ساوند انرژي چې کومه ده نو دا پیدا کیږي د څه نه؟ دا د وایبریټینګ باډیز نه پیدا کیږي. چې کله باډي وایبریشن کوي د دې نه به څه پیدا کیږي؟ ساوند. نو دا اوس باډي وایبریشن کوي. وایبریشن څه ته لکه سر مې وشتو. وایبریشن څه ته وایي؟ نو وایبریشن تاسو پیژنئ د خپل مین پوزیشن نه چې کله باډي مخکې وروسته موشن کوي دې ته څه وایي؟ وایبریشن. نو دا اوس اواز پیدا کوي. تاسو یې اورئ که نه؟ زه یې اورم داسې شغار کوي. ځکه یې زموږ نه اورو. هغه به موږ وایو په لسم کې. ښه په لسم کې بیا وایو خو دومره یاد کوي. د دې اواز موږ ځکه نه اورو چې د دې فریکوینسي د 20 هرتز نه کمه ده. په یو سیکنډ کې چې زه دې له 20 وایبریشن نشم ورکولی دا موږ ځکه نه اورو. کم شیزونه چې په یو سیکنډ کې د 20 ځل نه کم وایبریشن کوي هغه به موږ نه اورو. او چې د 20,000 نه کله سیوا کوي هغه به هم نه اورو. نو اوس هغه ټاپک زموږ نه دی. نو ساوند انرژي زموږ سره داسې انرژي ده. اټ از a form of energy produced by vibrating bodies. vibrating bodies چې کوم ځای کې vibrating bodies دي چې کله وایبریشن کوي د دې نه به څه شی پیدا کیږي؟ ساوند به پیدا کیږي. اټ از ا فارم اف انرژي پروډیوس بای وایبریټینګ باډي. دا به څه کوي؟ دا ساوند انرژي به څه کوي؟ اینڈ پروډیوس سینسیشن اف هیرینګ. د اوریدو احساس به پیدا کوي. سینسیشن اف هیرینګ. دا ساوند انرژي چې کومه ده دا به څه چل کوي؟ د اوریدو احساس به پیدا کوي. لکه د دې اګزامپل زموږ سره څه دي؟ څه شي پیدا کوي؟ ساوند. هیومنز اواز پیدا کوي که نه؟ هیومن وایس باکس به ورته زه ووایم. موږ چې ورته ټریک یا وایو هیومن وایس باکس. دا څه پیدا کوي؟ ساوند پیدا کوي. میوزیک زموږ سره چې دی دا زموږ سره ساوند انرژي ده. بل زموږ سره لاؤډ سپیکرز. لاؤډ سپیکر باندې زموږ سره لاؤډ ساوند پیدا کیږي. دا زموږ سره ساوند انرژي دی. نو دا زموږ سره یو څو ټایپس چې ستاسو د نهم په لیول باندې دا زموږ سره موجود دي ساوندز اف انرژي. نو آی هوپ چې دا خو تاسو تیوریټیکل خبرې وي. آی هوپ چې به دې کې به دومره څه کنفیوژن نه وي. که څه قسم مثلا پکې نو کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شئ. تھینک یو ویری مچ.